هر چې یو نصیب او قسمت دی چې د دسترخوان نه انسان خپل ضرورت دپاره چای وچتوای شي او چای ورته میلویږي. نو برخه د هر چا دی چې دغه مجلسو ته څه نگاه کوي، څه عقیدې سره، څه معرفت سره راځي تو ته میلویږي ورکې ضرور خو چې کوم شي سې راشي. زه به دا وایم چې ګناهګارو ته توبې مواد ورکی موجود در دسترخوان کې. هغه سې کسان چې هغه بې سکونه دي، سکون لټوي، دغو مجلسو نه ورته میلوېدای شي. چې څه خل ته ضرورت دی، چې څه خل ته علاج غواړي، دغو مجلسو کې موجود دی. مو فلسفه کې یو بحث دی، موی قابل کې قابلیت وي، فاعل کې فاعلیت وي. مقصد دا څه دوه شیونه دي، یو ورې تا کې څه صلاحیت درکې وي، یو ورې دغو مجالسو کې خپل طاقت ورکې وي. دغو مجالسو کې خپل طاقت شته دی، انسان څه قابلیت پیدا کړي نو ورته میلوېدای شي. دلته هر څه شته دي، دلته چې غواړي ته ورته میلوېدای شي. څه خیل ته هدف سے مقصد سے خصوصا اخروي معنوي راشي هغه حاصلوای شي. دا عظیمه درسگاه دی د مو دپاره، بهترینه درسگاه دی مو دپاره. ما عرض کړی تاسو خدمت کې چې امام چې کله مدینه پرېږدي، مولا کلام کې دا جمله راغلې ده، انما خرجت لطلب الاصلاح فی امت جدی. مولا یې چې زه اصلاح دپاره ځم. بیګم ته عرض وکړو چې اصلاح ډېر وسیع لفظ دی، ډېر وسیع بحث دی باندې کېدای شي وکېږي ور باندې. هر پہلو سا انفرادی اصلاح، اجتماعی اصلاح، گریولو اصلاح، گفتار کی اصلاح، کردار کی اصلاح، هر زاویه سا تو غاڑی دی باندې بحث کوای شي. و ایمو معاشره دا پر ډېر ضروری موضوعات ہے. هر چاته ایوه حواله سا اصلاح ضرورت ہے. ذکر شي منبر باندې ناسم تاسو توازن نصیحت کوم، خو ما ته اصلاح ضرورت ہے. خپل ځان باندې سوچ وکم چې کوم ځای کې ما کې کمای کستا شته دی، په کار دی هغه اصلاح شي. هغه انسان غور وکړي، سوچ ور باندې وکړي. کسا یوه جمله چې مولا ادا کړې ده، یو خط مولا لیکلی دی محمد حنفیه ته. هغه کې مولا دغه اصلاح طرف ته اشاره کوي. مولا یوه جمله کې داسې یاده کوي، انی لم اخرج اشرا ولا بطرا ولا مفسدا ولا ظالما. مولای چې ما د خروج مدینه نه وتله دغو اهدافو دپاره نه دی. یو ټکی امام استملی اشرا، څلور ټکي مولا استعمال کړي. مولای چې زه اشرا نه وځم، اشرا عربی کې ویلی شي مقصد د ریاست طلبۍ، جاه طلبۍ دپاره. دنه کسان پڅي کې که نه چا په خلاف خاص کر الیکشنو کې دا شیونه ډېر کېږي. مثلا یو جیت شي بلې نه مانی، بیا مظاهرې کېږي، بیا یو بل توڑ پوڑ کېږي، بیا قتل عام کېږي، ورکې قتل و غارت کېږي. دا اصل کې مغه جاه طلبي دی، ریاست طلبي دی. امام یې چې زه ریاست طلبۍ دپاره نه یم وتلی. امام مقصد دا نه دی چې سیټ میلو شي، کرسی میلو شي. اهل بیتو ته دغو څه ضرورت دی؟ هغه سیا خدای سره عظیم منصب باندې فایز هستی دي، هغوی ته خدای هر څه ورکړي دي. مولای چې ما د خروج اشرا نه دی. معاشره کې تاسو کسو اکثر فساد و فتنه کیږي اندغې نکتې نه. یو انسان کرسی نه پاتې شي، ریاست نه پاتې شي، جاه طلبۍ نه پاتې شي، نو هغه فساد فتنه جوړوي. ایدی یو دوه مثالونه ډېر کوم. پہلی جنگ عظیم، دوسری جنگ عظیم تاسو نه وکسوئ، پڑھاوی کی اسٹڈی کوئی دیکھی کروڑاو کسان قتل عام شول. ایدی بیسک بنیادی واجه چی شیوا؟ قدرت طلبی وا، ریاست طلبی وا. مطلب مثلا دوسری جنگ عظیم کی دوست خواہ پاتے سے ہٹلر اکتفا نہ وکڑلا پا جرمنی باندے. اگر ویلے سے ٹول دنیا کی پکور دے ما حکومت بھی، ویلے صرف جرمنی، ٹول یوروپی قبضہ کڑلو. نور ملکونو صرف پاس دل جنگ کوم هته ورسېدو، څه خلته هتیار نشو استعمال. اخري کې اندې کې ایټمي هتیاره استعمال شول. څه جاپان باندې هیروشیما ناګاساکي باندې هتیار استعمال شو، په لکاو کسان ورکې لقمه اجل جوړ شول. کروڑاو کسان د جنگ عظیم، پہلی جنگ عظیم، دوسری جنگ عظیم کې نقطه چی شیوا؟ ریاست طلبی وا. نقطه چی شیوا؟ جاه طلبی وا.
دی بنیاد باندې قتل عام شول. یا صدام تاسو وکسوی تاریخ پڑھاو کوئی صدام ویلی ایران باندې حمله وشو څه دغه حمله کې 8 ساله جنگ کې په لکاو کسان قتل عام شول. ایدی بنیادی نقطه اندا وا جاه طلبی وا ریاست طلبی وا ډیرو کسانو معاشره کې څه کله فساد او فتنه جوړي ریاست طلبی وجنه جوړي. امام نقطه اندا د مولوی ززا ریاست طلبی د پنه نه وتلې امام مقصد نه څه یو زویتا یو مقصد ته یوې کرسي ته ځان ورسوم. دویمه جمله څه مولا استملایی ولا بطرن مولای څه دې د پاره نه وتلې هوا او هوس د پاره خیشاتو د پاره ما باندې خیشاتو غلبا وی لکه ډیرو کسانو باندې خیشات غلبا شي یو مقصد یو هدف وي یو ټارګټ وي هغه پر کولې د پاره فساد فتنه جوړه کی معاشره برباد کی. دیو مثال زه درکواشم لکه څنګه برتانیا او یورپی ممالکو اسلام سره یو خیانت دا وکړلو څه يهوديانو ته قلب اسلام کې اسرائیل غونډه ناجایز حکومت جوړ کړل. دماغه خیشات دوی غختل څه مسلمانو مانځه دغه پوده ولګو دغه د کینسر ولې مرض دلته روشي ته دا څه مسلمان هیڅ کله به ترکه ونه کی ہمیشہ دا پارا دوی سا جنگ و جدال حالات کی. دوستو پاتا بھی پہلی جنگ عظیم دوسری جنگ عظیم سے پڑھو کہ توسو ہٹلر ویلی نفرات و یہودیانو نا ہٹلر ویلی یہودیان ہٹ گوال جرمنی نے او بسل سب بیمارے ورکی وی بیا ویلی دا خالق روغ لل یہودیان ٹول ٹرانسفر کرل ویلی دال تیرا وستل دی وہ جہاد سے پڑھو کہ دا دیر دلچسپ ٹاپک دے خدای موضوع حصہ اس نہ دے صرف دلتا اشارہ کہوں څه دوی کې څنګه داسې خصوصیات ورکی دي څه واقعا څه کومې علاقې کې دا ورکی وي یهودیان هلته چوک زندگی نشي وسکوای لکه څنګه کله نه دا رغلی دي دالته حکومت ناجایز حکومت جوړ کړي نن ورځې پورې چې تا مشرق وسطا کې بیا امن نه راغله دی واجه ده امام یې چې حواس د پاره خیشات د پاره نه پڅیدلې امام دا اقدام دي د پاره نه ده بل جمله څه مولا استملایی ولا مفسدا ولا ظالما اما اقدام فساد د پاره نه ده اما اقدام ظلم د پاره نه ده. مقصد دا اکثر تو معاشره کې کسوې ځنه کسان څنګه اهداف الهی نوي معنویات او روحانیت نوي ورکی هغه څه پاتې یو اکشن خلی یو کار کوي یو اهداف بداوي یا جاه طلبی یا ریاست طلبی یا قدرت طلبی یا خواهشات نفسانی خواهشات دنیا پر کولا یا ظلم د پاره یا فساد د پاره هغه ځنه کارونه کوي. مولای چې ما دغه یو سبب نه دی ما قیام د پاره بلکې مولا خپل بیان کوي چې ما هدف اصلاح ده انما خرجت لطلب الاصلاح فی امتی جدی. کسه یو حدیث کې مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام نهج البلاغه کې یاد اشته مولا یو قول کې درې قسم ته اصلاح طرف ته اشاره کړی ده. ځنن تاسو خدمت کې درس کوم ډیر ضروری ده ما تاسو سره ډیر زیات تعلق لري خاص کر جوانانو سره. مولا حدیث کی دا شئی چهار وکاس دا پاره دا درو اصلاحات و ضرورات دے. من اصلح ما بینه و بین اللہ اصلح اللہ ما بینه و بین الناس. مولا دی چاگا سکاس چاگا خپل زان مانزا خدای مانزا تعلق و رابطہ درست کی اصلاح ورکی رولی خدای دی تعلق خالق و مانزا خپل پخپل ٹکئی. مولا دی چاگا توسو غوڑوی چا خالق و سم معاملات ٹک شی معاشرے کے میں مسائل ٹھیک شی معاشرے کے میں بلاک لیار اخلاصی شی لیار درباندی بان نوی خدای سا اصلاح ہوا کوئی خدای سا روغا جوڑا ہوا کوئی خدای سا تا روغا جوڑا وش و یاد وسطا پروردگار یہ تو خپلا پخپلا مومن خالقو سا سیخئی مسئلے دا حل کی گی کسی دا خپلا پخپلا حل کی گی کشا آر چی دا پر خپلا چابے دے خالق سا معاملات و سخوالی دا پاریوات چا بیان دادے مهم چا بیان دادے خدای سا رابطہ ٹھیک کا خدای سا کنیکشن درست کا خدای سا رابطہ درست کا یہ تو خپل پخپل مملی ٹھیکی گی دی طریقہ کارا چی شے دے طریقہ کار دادے معرفات الہی محبت الہی اطاعت الہی ددری ٹکیز دا کوئی یو معرفت یو محبت یو اطاعت یہ خدای معرفت خدا شناسی ضروری دے چا خدای او پیشن دے خدای تا دا یہ خدای پیشنگولی دا حاصل کری دویمی درجے کی کلا خدای او پیشندے بیا محبت ضروری دے خدای صد مین محبت پیدا ہوشی والفات دا پیدا ہوشی خدای صد عشق پیدا ہوشی
دریمې درجه کې اطاعت رسی چې کله خدای وپېژاندې کله خدای سره د مینه محبت پیدا شولو بیا خپله په خپله سار ورته ټیټوي چې کله د سار ورته ټیټ کړلو یاد وساته ټولې خبرې د ټیکېږي قرآن یاد ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا هغه څه کسان چې هغه نیک صالح دي ایمان مضبوط دی عمل صالح شته دی عمل ښه دی کردار ښه دی پروردگار وعده کړي دی او خدای څه زه وعده در کوم ای تاسو مینه زی خلکو زړو کې خپله په خپله چوم نقطه ډیره جوړه دی او ته ته مثال در کوم پلار سره د لنجا دی که نه ته خدای سره کنیکشن درست کا پلار زړه د ته خدای نرم کوای شي چا سره د کیسه دی چا سره د دعوا دی چا سره د جګړه دی چا سره د مسله دی حل کیږي نه تو خدای سره به تا مضبوطه کا خدای سره کنیکشن مضبوط کا زړونه خدای سره لوس کی دي لیټ په لیټ خدای ډوي ماغه کس کېدای شي ته زړه کې کیناوي اراده ته خرابې وي ماغه کس اراده ته ټیکېدای شي زړه سره څه دي کنه زړه څه ته یو زړه ته مثال مخکې ته ماغه کس زړه کې بغض ده کینا ده دشمنی ده کله خدای زړه ته تو کړلو ماغه زړه کې ته محبت واچول خپل په خپل د مسله حل کی دا ډیره اسانه فرموله ده زیدیو مثال در کوم څو مثالونه در کوم یو کلاک صلوات دوست محمد و آل محمد باندې سلطان محمود غزنوی نما تاسو ډېر اورېدلی دی ایموکور مې پورې راغلی و دا ولکو کې ځنه لکونی حکومت کړی دی غزنوی افغانستان کې دی محمود و ایاز والا شعر تاسو ډېر د علامه اقبال والا اورېدلی دی سلطان محمود غزنوی په باره کې دا کیسه راغلې دی څه کله به دا خپل دارالخلافې ته تللو محل ته لیارې کې دوه ګداګر نوسو پیسې څه ټولوي سوالګر مو دی یو دا به نوسو دوی به دغو کسان نه څه د دربار ته به څوک تلل نو پیسې به یې ونه غوښتلې لاسونه به ورته وغږدول خو دوی کې یو کس داسې و چپلوس و د بل کس داسې و چې دا چپلوسي مپلوسي دې نه کوله شوق به څه تللو لیارې کې د یو کس به سمه ډېره چپلوسي اوسې وکړله بیا به یې 100 روپۍ ونه حاصلې کې د بل به چپلوسي نه کول دي کې عزت نفس خودداري ورکې وه چپلوس به دغته ویله څه زده کمونه پیسې دا شی ګټای شي چپلوسي کوه آر چو تعریفونه کوه غوټه وایې اسکوایې تاسو پښتو کې دوی څه پلش وسې لګوه مسالې به د حل کېږي هغه د ته څه ناز هر څه خدای نه غواړم خدای نه هر څه پرا دي خدای رکوي اسیا رکوي که نه رکوي نه رکوي عقیده خدای باندې ښه مضبوطه وه دا خبره سلطان محمود غزنوي ته چا وکړله سالیارې کې دوه سوالګر څه کیني یوه تا ته ډېره عقیده دی بل خدای ته ډېره عقیده دی محمود غزنوي به ته هېڅ خوا داسې دی دښته زه سزا ورکوم چې د کوم ما ته عقیده نشته دی اشپز ته یې ویله خپل کوک ته چې یوه ښه بهترینه چرګه ورته سراک وی ایننه وکې ښه قیمتي اشرفۍ ویې کړی چې دا ورکې ایننه باند کوی کله سراکه باندې کوي چې کوم ما ته عقیده دی مغه ته یې ویرې چې د بل په مخ کې دا شرمنده شي چې چرګه ورته میلو شوه ایننه وکې غوټه اشرفیا غوټه سونا ورته راوځي کله هغه چرګه ویر وړه نو آلریډي هغه کس ته کوم څه دا سلطان محمود غزنوي چې چپلوسۍ ډېره کوله چپلوس هغه ته آلریډي چې یوه چرګه راوړې وه کله دا چرګه ورته راوړه دربار نه وله د بل مرګلي ته دی چې داسې چالوه که ما تاسې یوه راغلي دی دا یې توشي ده ته وخوره هغه چرګه یې دې ته ویر کړله چې کوم خدای ته ډېره تامه هغه یو له ځان سره وي چې کله خونې کې خلاصه که ویې خوړله نو هغه اشرفیا راووته ورکې صبح راغلل باندې ته پیغور وکړلو ځوک صاحب ما درته نه ویله چې خدای ته تامه ښه دی کوم اشرفۍ چې تا ته وتله هغه خدای ما ته راکړله مقصد دا دی حقیقت دی انسان څه عقیده وي مضبوطه وي پروردګار اعلام د ته هر قسم ته لیاره جوړوای شي خو صرف یې تاسو میاله خدای چې خدای دې څوره منې خدای نه دې څوره بروسه دی دا شی مضبوطه عقیده انسان وي یاد وساته مشکلات خپله په خپله حل کېږي یو جوان یوه ورځ شپږم امام ته راشي مولا ته مولا جان یوه کور نه واده کوم یوه جلکۍ مې خوښه دی رشته بار بار ویرسي خو هغوی یې ریجکټ کوي مثلا موږ ته نه راکوي جلکۍ مونې اعتماد یې نشته دی
سو کم مولا لګ لیاره راته وخیا صحیح مو د غزي کې خال به تاسو لیدلی وي ټیک دی جل کې خواخه دی ټیک دی غده خو غلطه طریقه خو نشي استعمال کنه ناجایزه طریقه نشي استعمال خلک چې نه کوي د غزي ناجایزه طریقې غلطي طریقې غلطي رابطې غلط کنیکشن تعلقات غوړي خپل مقصد ته ورسیږي خپل مقصد ته بیا نه ورسیږي کوډونه جدوګرونه خلق فیدی خلی دویزونه کوډګرونه هر قسم ته ذریعہ مزمیو او بنده خدا کچیری تو خدای باندې باور وي خدای ته سیمه یوسا خدای سلیار اشتا دی د پارا راه حل اشتا ده امام ته کله دا کسروشي مولا ته ایش پیغام امام ته مولا ز څه وکم غوړم صدقه کې وده وکم خو لیار ارتبان دی بلاک دی امام دوی ته زیاده سے زیاده دغه الفاظ د کوا دغه دعا کوا خدای به ته نصیب کی اللهم ارزقنی من فضلک خدای ما باندې خپل فضل او کرم وکا امام دوی ته دا ټکی ډیر کوا خدای ما ته اللهم ارزقنی من فضلک هغه جوان مولانا لوړو دا دعا به ډیره کول اللهم ارزقنی من فضلک خدای تسیما مخبل عبادت خپل اطاعت تاما امید توقع خدای توا سو وخت بعد بیا څم مغزی ته دوی لوړه رشتہ وکړه غوي زیات ورته مایل او قائل شوی وو رشتہ وشولا بهترین انداز کیا وشولا او شاید دې انسان خدای باندې باور وي خدای تسیما یو سیاد وسته پروردگار فیصله بهترین دي هغه فیصله د تکي څنګه ته مستقبل فیوچر د لپاره بهتر نو دا ډیره مهمه ده انسان د لپاره چې خدای سره انسان رابطه درست کی ارتباط څخه کله خدای سره قوي شو صلح د خدای سره غللا خدای سره دروغه جوړه شوی ده بندگانو سره خدای خپل دروغه جوړه کوي بندگانو مملي خپل د تسخی یو ورځي شپږم امام زوایوي مالی اعتبار سره مشکلات سره روبرو شوی وي امام تروشی مولاتی مولا زمالی اعتبار سره ډیر زیات گرفتار شم 500 شویم چیر سشتانا امام دوتی 100 روپے پیسے بده سراوی مولاتی مولا صرف 40 درهم مو سر سراوی مولا دوتی صدقہ ور کاوا زیادہ سے زیادہ صدقہ ور کو سورہ دواسوی صدقہ ور کو هغه مولاتی مولا موسه پیسې خپل کامی دي چې صدقہ ور کو وسه مولا دوتی زنا لیا رہے اندوته امام ته یو حدیث وکړ ادا کومولو د دې چې لكل شیء مفتاح ومفتاح الرزق الصدقه هر یو شی چابه ده هر یو شی چابه ده رزق چابه صدقه ده کغوړي رزق د زیات شي کغوړي روزي د خاصي کغوړي څه رزق او روزه لیاري د خلاصي شي صدقه ورکوا ما ډریګا کام ویلی نه خدای کامې زیات ته نه کسي تو ورکولې ته کسي تو زړه ته کسي یو غریب سړی واره په ویلی نه ور کی خدای سي امیر سړی سلګونه زیات ده یو 500 ویلی نه ور کی 520 نه زیات ده تو صرف خدای زمين ته ور کولې ولې کنه ور کوي شي کنه شي ور کوي هغه د امام فرزان نه نورسته صدقه شروع کړله صدقې نه بعد لګ ټیم نه تیر شوی چې وځنه 40000 درهم ته ملو شول لیاري ون اخلاص شي هغه نه بعد رزق روزه کې فراونی رو نور راغله عبد الله ابن مسعود پیغمبر صحابي او چې کله دنیا نه تللو یو ملګری او تروشي چې وصیت او تکي زمانو په باره کې اولاد په باره کې څه مشکلات وي څه مونږ اوس پره مو ته ویا چې څه خدمتونه کوي شم هغه صحابي دوی چې نه زتونی اولاد نس پره مو اولاد خدای نس پره لیدل مو اولاد ته ویلي دي چې هر شپه سوره واقعه تلاوت کوي خدای به هیڅ کله روزه تاسو تانګ نه کی کام به نه کی امام بچی دغه پیغمبر قول باندې عمل کوي ان شاء الله مو خدای نس پرلی دي چې کله به مشکلات سره روبرو نشي دا حقیقت دی قربان مشم انسان په کار د خدای باندې مضبوطه کیدا وي مضبوط باور دی او صلوات واستای محمد و آل محمد باندې اللهم صل علی محمد و آل محمد دا حکایت اشته دی یو کس مولا ته ورځي روشي مولا تی مولا جان تنگ دسته مده غریبانا مده شکایت وکي مولا تا مولا تی سمولا دعا رتا وکا امام تی ذا دعا د تکم خدا دعا کوا خدای نه دعا ډیر کوا خدای بدن رحم وکي مولا او ته دعا وکي هغه کاسا دعا کوي کسه یو جمله د بریکټ کې وکم سوره طلاق کې دویم دریم آیات ده ډیر بهترین آیات ده رسول روزه د پاره د بهجت او استاد تر شه د حسن علی نو خدای عارف وو هغه ویل چې علم کیمیا نه پورته اثر ده علم کیمیا ما کوا المنزن بعد فرمولا ادا د سرسری د تیم بعد کی چوغوړیا او د تفصیل سویل شم ار المنزن بعد تاکیبات او کیت الکرسی
اول آیا وهو العلی العظیم پورې درې وره کول هو بیا نه بعد د بیبي زهرا تسبیح مو تاسو تسبیح څل ویلو دا هغه نه بعد درې وره کول هو الله احد هغه نه بعد درې وره صلوات هغه نه بعد درې وره سوره طلاق ولدایتون ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزق من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه ان الله بالغ امره ان الله على كل شيء قدير دا آیتونه چوکا الویلی آغا عظیم عارف و عالم وعدا کئی څخل تا غوړي مشکلات دا آسان شي لیارې د خلاصي شي رزق فراوانی در باندې راشي دغه فرموله کې هر څه پټ دي خدای تسلیم وړل دي مقصد مدار او خدای باندې باور کول دي هغه جوان څه مولا ته شکایت کړي مولا تنگ دستی غربت بیچارهګي سره روبرو یم امامتي دعا کوا هغه دعا کوي خپل دعا غو برکات سره یو ورځ خونی نه روزي لیارې کې ما ته سنن سره بټواو ته مخکې به تیلې او کیلو روپې وي تیلې پرتاوي روي خلی څوک سی 200 درهم ورکی دي لاس ته کې اوس حیران دي چې جیب وکم جیب ته کوم خونی ته اوسم سار شم چې 14 ششو پنځ کې وو ور سراوي لګ مخ ته لاړو بازار ته څکل ورسېدو کسي چې یو کس الویدلې د چور چپیر خلکو نه راتو دي څکل دا ور نږدې څه حساب دي څه حساب دي وختونه اونو کویلې څه چل د غي څه دینه پیسې ورکی دي سخت او خفا دي پریشان دي دیونه وختونه په سور روپې دي هغه د 300 درهم نه ورک شوی دي وریا نرغله مسافر یم دی ناخ کې نه خنه وختونه اونو کې ناخ کې توخیل څه پلانکیږي کې دا شه روپې وي هغه د تی ما خپګیګه پوڅیګه خوش خبره ده ته تو ولا 200 درهم موسدي دا د وخت خپل روپې څه کله ویر کړي هغه ولې د ډېر زیات خوشحال شولو دي سه ویګه ولا شکریا ادا کړله تیلې ته لاس کو تیلې خلاص کړله پیسې پراوي دي ته 200 درهم نه او یا درهم دي ته نوم کې ویر کړه ته مو طرف نه ته نوم شو واپس روغللو شپږم امام ته مولا ته فریاد کړو امام ته دی مولا جان څکم دعا خبره ته مو کا دعا مو کا لیاره کې مدسي تیلې ومدلا کافي پیدا شو ویر مکړه نوم کې او یا درهم ادا کړل مولا جیب تلوس کو 10 درهم مولا خپل جیب نه روبس لگایا ویر کړل زوخه دایا شي اندی کی به خدای د تبرکات و جی څا لوړ شا کسه زندگی یو وسات آسان ده فرمولا خو مخ خپل زنا وخت کې ارڅ غلط شیرنا د ارڅ غلطی کې اندی واجی نه یاد وسات انسان خدای په ویر کړي خدای ما په ویر وای څه کلا پروردگار سما مروي وي پروردگار سا نرزگی څه کلمه کوي دا مجلس بهترین ذریعہ ده څه مولا حسین تو متصل کی خدای سره د کنیکشن صحیح شو هات څه ته ملو دي ټول لیارې د خپل په خپل خلاصيږي یو صلوات واستای محمد و ال محمد باندې صلی علی محمد و ال مولا حدیث دے من حاول امرا بمعصیت اللہ چوکا گناہ سری سو غوڑی خپل مقصد تا ځان ورسئی هیڅ کله نه رسیږي نامراد ہوئی ایدی مثال عمر سات دے کنا کربلا ته چیشته راغلی و ری حکومت ته رسیدلې دپاره مقصد یې انداو کنه امیر شي دولتمن شي حکمران شي گورنر شي مولا مغز کې ته ویلي و څه عمر سات د کوم مقصد دپاره راغلی دغه ته به هیڅ کله نه ورسیږي قتل مولا حسین کی بدا ہم لسنا رنگین شی مقصد با حاصل نہ کیا اندر سی وشوا نہ رے حکمات ہوتا ملو شو مولا غازی کی پیشن گویا ویر کڑی عمر سات زقسم سے بشترے کے بقتلے گی سار بدنیزی کی وی کوفے کے با کوفے بچی تو سار پسی تتا شڑک وی تی کی بدر پسی شڑی ماشے وشوا سنگی مولا پیشن گویا ویر کڑی دا دیس انسان دنیا للچ کی کار وکی یاد وسطا دنیا تا نہ رسے گی مقصد تا نہ رسے گی خدای نہ وریا کی گی دنیا دا تباش و آخرت دا لوڑل پیر کسان دا شے لوڑل دنیا نا زلیل لوڑل دنیا اب اشخاص نے یو کاس تاریخی نمارے عمریاس ببری کیا رگلی دی سو عمریاس حکیم شام سور سراو گمی طریقے استملاولی اگو طریقو زر سکس دیر کسان دیر جنگو نوش و جنگی صفی نور اگو آخری کی سکلا عمر آس دنیا نچی جڑا حالات کی وی فریادو نہ کئی ٹوئی کو کی وی زمان ہوتی ویلی دورا جوڑے اگر جملان داو تو کی جوڑا ما زکا ساخرات مو لوڑلو دنیا ما خستا دنیا ما نہ و خستا آخرات اللہ اس میں ہوا تا تا حقیقت ہے انسان صدا شیوی خپل آخرات تبا کی دنیا خلی دنیا نہ و تمیلوی کی دنیا نہ ذلیل طریقے سے بیتلائی شی
یو جوان مدینه شلو کې سحر وی واورځي مؤمن وی لیاره کې وا ګوتی وته ملو شي څکله وکسي سونار د سونه والا دکان ته لوټ شي چې کی سونه والا اصلي ګوتی وی ډیره قیمتي وی حیران شي چې چپ وکم سوچ وکي چې نه مو ته نه په کور څه دا زیو سم دا پر دې پښتنه اوسې وکي کاسي پیدا شي وی يهودي وی د ګوتی مسلمان نه وی يهودي وی هغه يهودي ته د ګوتی ویروړي ویری کی چې د ګوتی ته د واخه يهودي حیران شي ګوتی ونه واخلي وا پښتنه ونه وکي زه حیران شولم دوره قیمتي ګوتی لاس نه درغلی و ویری د نو واخسته ویری د واپس کړه اجوان ډیر دلچسپ دوا ویل کی او ته یې د واپس مزکه کړله چې ته يهودي ته موسی پیغمبر مانی زه مسلمان یم زه محمد مصطفی منم صلوات والسلام صلی الله زه دغه خبر نه ډیر وشرمېدلم چې قیامت ورځ به ایتو پیغمبر ایمو پیغمبر کا څنګه ته نوسوي ایمو پیغمبر صرف اندومره شکایت وکي ایتوسو پیغمبر موسی علیہ السلام ایمو پیغمبر ته صرف اندوره وای چې خپل امتی ته د دورانه و خیلی چې پرادای شای ما خلا پرادای مال ما وړه خونی تا نیمو پیغمبر به شرمنده نشي زه خپل پیغمبر نه غواړم چې شرمنده شي ځکه مخبل ګوتی دتا واپس کړل کم از کم دا یو احساس د انسان کی ورکی وی پکار ده وی جمله نور ته کوم که مولا د حدیث کی یو اصلاح دایر غله مولا من اصلح سریرته اصلح الله علانیته جو خپل اندرون اصلاح وکي باطن اصلاح وکي خدای هغه ظاهر خپل ټیکي اې دې مثال دا شه در کوم او باطن اصلاح دا دی او زړو اصلاح او باطن دا دی زړونه د زړونه منافقات وبسوي د زړونه کینې وبسوي د زړونه حسد بیماری لري کوئی د زړونه بغض او عداوت بیماری لري کوئی زړونه څوره زیات بیماریونه ډاک دي یو انسان یاد وساته بدنیته بیماری حسد بیماری کینې بیماری بغض او عداوت بیماری زړه نو بس خپل سکون د ته جوړیږي زندگی ای ډیرو خلکو زندگی کې بے سکونی اندی واجه نه ده چې ته حسد بیماری کې مبتلا یې قابیل ویلې پوسیدلو حبیل قاتل کړلو څه واجه وا حسد وکنه کینه واجه نه اولین پیغمبر زمن پوسیدل یوسف بل وروري قاتل کړلو یا یوسف پیغمبر وړونه پوسیدل یوسف پیغمبر په خلاف ویلې اقدام قتل وکړل واجه څه وا واجه ما حسد وا امام معاشره کیا ورور په خلاف ترزوی په خلاف کلی وطن کې یو بل سره نه لګيږي دشمنه یو بل نه شولې دی واجه بد نیتی ده کینا ده قربان دشم دا کینی خاتمه کوئی زلونا صفا کوئی هیچو کینا زڑکی ما چوا زندگی بد دیر آسانوی آسانه فرمولا زنه متوسری دلی وی ساده مخلص کسان مخالفت ای کنه که دا ډیر زړه نستر ده دا ډیر مشوله وی صفا سترا هغه چې وی ریلیکس زندگی تیری ریلیکس مدنه ده په کورس دغه زنه منبر نه زنه ادکار او خیر نامه بنو خو بهتره ده یو ادکار نه ورځي پښتنه کیږي چې تو ای سوره دغه او ته ای 59 کا 60 ایج و خیالو 60 سال جوان بریخي ته ډیر جوان بریخي هغه نه پښتنه کیږي ته خو جوان بریخي مکمل جوانی عمر د چی تر رسیدلې ده ډیر خولي خبره وته کا هغه د دې ز ازکه جوان پاتې شوی يم څه هیڅ مسالې نه چېړم هیڅ سره دسي هغه نه کوم نه زید نه کې نه چو خبرې پس رخلم زر ریلیکس زندگی تیرا ایمو تو سخونی روزانه پردیو کی سو خبرو جگڑو لنجو روزانه لگیاو پردیو خبرو چو سمی وزی کی دوی دریٹی کی جامع بیسو ویسا وشی آغا خبری وافتا مکنو اپلن کی تا مدسی اولا امو تے دسی اولا امو دسی اولا بدبختی دے بابا سورہ ایمو دماغ زیاد دیو سو پردی خبری تو ریلیکس زندگی تیرا کوئی بس چھ تا وشول مغز کی دفان کوئی رچا صفو ذہن سر رچا مائی کمرے کی ذکر کوا مائی بے خونی کی ما ڈسکس پکوا مائی چو ذہن پخر پاوا مائی چو ذہن تا زن خبری ورچاوا ما بدگمانی جوڑاوا ما چک چو تخر پاوا مائی چو شخصیت خوشی کوا اسونا فرمولا دے ایموی وا غوٹا بدبختی انداز ہے دغزی کی مو اصلاح نشتا دے یاد وسطا کدا اصلاح انسان وکی امام داخلی وی اصلاح طرف دغه اشاره کوي څه چا دا اصلاح وکړه اخرت خراب نکړلو دنیا د پاره یاد وسطا کامیاب ده
پکار د انسان مد نظر وساتي هر یو کار وی هر یو اقدام یا خیرات مد نظر وساته څه خیرات خو خراب نشي کابر خو خراب نشي کابر خو تبا نکو نه نیمو بدبختی دا دی او قبرونه تبا دسی دي څه قبرو باندې لنجې قبرستانو باندې داوی جګړې یو څو فوټه کابر هم ایمو سهولات سره نه ده یو عالم نه میوا جمله اوریدله ساخیری د سي داور بارو شي خال به مټو باندې جنازې ګرځوي د دفان زيونه به معلوم نه وي چې ته دفان ماغه دور رغله قبرستانو نه جګړې لنجې او بندے خدا ریلیکس روشا که خپل پټای دی خو مانته سولا نه پټای ده خاخه کاو کې الله خیر سلام من نه لنجی وی نه دوی وی نه جګړې وی نه فساد وی نه فتنه وی تاز زندگی د سکون سره ایمو زندگی سوره ده ډیره کام دا کامه زندگی لنجو کی تیر شي خاله کلنجو نه بغیر تیر شي تاسو سوچ کو لنجو نه بغیر تیر شي خدای متحر سره کړی دا ور می که سوچ وکيو تاسو کلا چې خپل خونو کې پټیو کې چمنو کې کینو لک سوچ وکي خدای طرف په نعمتو باندې خدای چې کام ډیر کړی دي هر څه پرا دي ونی صحیح بوټي صحیح ویلې صحیح او بس صحیح موسم صحیح خدای طرف هر څه ټیک دي کوم ټیک شو کوم کې لګه تبدیلی روشي کوم لګ نیتونه صحیح کو کوم لګ یو بل د پاره خشو خدای طرف نه کمای نشته ده یو صلوات واسطه محمد و آل محمد باندې اللهم صل علی محمد و آل محمد حضرت سید الشهدا د محرم شپې ورځې دي د تم شپه ده د غم او د مصیبت شپه ده اوس وخت شهزاده علی اکبر علیه السلام فرزند ارجمند مولا سید الشهدا مولا باندې سوره قرآن و خو واجه سوا واجه حق پرستی وا واجه داوا خپل اخرات دنیا باندې نه خربولو واجه داوا س ظاهر او باطنی ټیکړي واجه داوا څخه خدای سره رابطه مضبوطه وا هغه شهزاده علی اکبر څخه قافله کربلا طرف ته سی مولای وزي کی د مارګ ولا کلمات ادا کی مولانا پختنه کی بابا څنګه د کلمات ادا کړل مولا د دې قافله مخ روانه ده مارګ ور پسې ده علی اکبر ډېر خولي جمله وته کی مولا دی بابا یوا پختنه د کومای مو حق باندې یو کنه یو دې څه زویا حق باندې یو علی اکبر او دې څه بابا و شی مو پروا نشته ده مارګ دی مو ویر شو کا مارګ مو باندې روشي دی پروا نه کوي نن د اغ فرزند رشید مولا سید الشهدا سے امام باندې ډېر ګران وو امام بچی تطلل علی اکبر باور سره پیغمبر رحلت نباد پروردگار نے یو دسی سوای وخت و څنګه شبیه د پیغمبر وی څنګه شکل کې هغه صورت کې هغه خبرو کې هغه انداز کې هغه طرز گفتگو کې هر شي کې پیغمبر سره شبیه وی هغه سوای خدای ور کړو مولا حسین جمله دې څه کله با ما شوق شولو چې پیغمبر زیارت م کړي وي نه که زیارت م کړي نو ما بس ترګي خپل زوی علی اکبر ته کړول دي مدینه ته ورځي کس رغلې وی پیغمبر یې نوی لیدلې پیغمبر سے سار می چوکوتی پیغمبر کو رحلات کړي ده دنیا کې نشته ده ډېر شاو کې وی یو کاسو ته یې سره څاز یو د 64 میلو قوم څنګه تو وخت هر شي کې شکل او صورت او خبر او انداز او بڑے ځونه هر شي کې پیغمبر پښانته ده روي ولی مولا حسین کورتا علی اکبر زیارت کو کی څکلا زیارت وکي تندې موت شي خو انت مولا حسین وا جمله او تو کی دغ کاستا او دې صدر ته ویا دغ علی اکبر مونږ سوي باندې چې سړکی کې یو ازغای خو کې لوړ شي غو دې زنا زه تصورانه شم کولای چې یو ازغای دې خو کې لوړ شي چې مولا یو جمله او تو کی سپینګیریا سه حالات بو دی هغه وخت کې څه کله دغ ژوندۍ زوی سینې کې ګول لګیدلې وي اوس سپینګیره بلور ورته ویلوړ وي ایت دا خبره سپینګیری واوریدله فورا بهوش شولو برداشت نکړلو عزادارو شهزاده علی اکبر دومره مولا حسین باندې ګران دی چې چوکا د مولا حسین زیارت ته لوړ شي ایت مولا حسین کابر ستسانګ ته خپو طرف ته علی اکبر دفن شوی دی علی اکبر کچيري واسطه کې مولا حسین ته واسطه وګرځوي خامخوي حاجتونه برکیږي آیت الله مرعشی بزرگوار ذکر کړی دی کله به زله مولا حسین زیارت ته لړو علی
علي اکبر به واسطه وګرځولې ما حاجات به برآورده شولو عزادارو څومره ورنګران و مولا حسین باندې کله کله روایت کې راغلي دي چې مولا به نیمې شپې سهار راپاڅېدلو ژڼې زوی اکبر به کله سینې نه ماچي کړلو کله به ټنډې باندې صاف کړلو هیڅ ورته ولاړ به و هیڅ مور ام لیلا به پښتنه ورنه کوله مولا جان ټوله ورېځې اکبر تاسو در سره وي بیا نیمې شپې سه اکبر سې ویلې ارپڅېږي کله سینې نه مچې کوي کله حلقوم نه مچې کوي یوه جمله یې ورته وکړله او دی ام لیلا اکبر سره مینه ډېره زیاته دی اکبر د دنیا ظاهري زندګۍ ورېځې ډېرې کمې دي ما د اکبر مینه مجبروي چې اکبر سې راپاڅېږم ما چیږم اجرکم علی الله عزادارو هغه ورېځه دی چې ژڼې زوی اکبر هم مولا ته ودرېږي مولا و شما ته د جنګ اجازت راکړه عزادارو د اکبر د رسختی شپه دی ما ته متوجه وي عزادارو چې کله مولا سترګې ورته وغړولې سار نخپو پورې نظیر ورباندې واچولې یوه جمله یې ورته وکړله ورته یې ما اکبره زویه توره خوارۍ ما داسې نه دی کړي لکه څوره خوارۍ ترور ولیا بیبي در پسې کړي دی لاړ شه خیمو ته اول بیبیانو نه اجازت واخه عزادارو چې کله اکبر خیمو ته راغللو بیبیانو نه اجازت واخیستلو عزادارو یې چې مولا یې راوغوښتلو هغې خیمې ته چې کومې خیمې کې اکبر موجود دی عزادارو چار چپېر اکبر نه بیبیانې ودرېدلې مولا څه وکړل ولیا بیبي ته دی خورې ولیا لږ د تبرکاتو صندوق خو خلاص که عزادارو چې کله تبرکاتو صندوق خلاص کړلو یو یو زیوار یې راوبسلو ای پیغمبر ابای رواخستله کبای رواخستله اکبر باندې زیب تن کړله هغه ناسته امامه ور باندې ویله عزادارو څه کله امامې پټونه ور باندې تو اول مولا به یوه جمله کوله ای مولا شنډې حرکات کې راغلي دي مولا د ټکې داسې کوي انا لله و انا الیه راجعون اکبر زویا وشه په خدای مسپرلی وی اجرکم علی الله عزادارو چې کله اخیری امامې پاکې ور باندې توولو هېڅ عامه څامه وړه بلبله مولا ته ودرېدله مولا یې لمنې نه ونیوللو مولا ته دې هېڅ بابا لږ اکبر ما ته پرېږده وه اخیري امامې پاټ زه ور باندې ویم ورته هېڅ ویلې وړې لورې هېڅ ما باندې بیمارې خور صغرا سپرلی دی ما ته صغرا خور ویلی وو چې کله بابا اکبر نه اماما وایي اخري امامې پاټ ته ور باندې تاو کا عزادارو چې کله وړې بلبلې ته یې سار راټیټ کړلو امامې پاټ یې ور باندې توولو غاږ یې وکړلو بیمارې خورې صغرا اکبر مې تو طرف نه میدان ته تیار کړلو عزادارو ما طرف ته متوجه وي وړې بلبلې دوه دستوره کړي دي اکبر صاحب یو یې امامې اخري پاټ ور باندې ویلی دی دویم دستور یې دا ورته وکړلو ورته یې ما اکبره وروره لږ راته راټیټ شه عزادارو څه کله وړې خور ته اکبر راټیټ شولو یې ته څه یې وکړل ورته یې اکبره وروره لږ د تڼۍ راته خلاصې که عزادارو څه تڼۍ ورته خلاصې کړلې اکبر یې حلقوم باندې ماچې کړلو بیا د اکبر ته ما اکبر وروره لږ نور راته راټیټ شه وړې خور ته نور راټیټ شولو څه یې وکړلو هېڅ وړې خور اکبر ټنډې باندې ماچې کړلو هېڅ یوه پښتنه یې ورنه وکړله وړې خورې ټنډې یې د ویلې ماچې کړلم حلقوم یې د ویلې ماچې کړلم یوه جمله یې ورته وکړله ورته یې اکبر وروره ای قاسم چې نظام ولیدله کله بابا خیمو ته راوړله ای قاسم بدن کې دوره ځای نه و پاتې شوی څه مور دوې شنډې ورنه ایښې وې اکبر وروره ما جنګ ته تللې نه مخکې ماچې کړلې تا دا څه زړه سره د ماچې کوم عزادارو څه کله اکبر تیار کړلو داسې یې تیار کړی دی لکه واده جمو کې ودګنای جوړوي عزادارو هېڅ مولا سترګې وغړولې ټولې بیبیانې خیمې کې موجودې دي خو د اکبر مور ام لیلا نشته دی
ایچ مولا غاگ وکړل ام فضا مور فضا لګ بیڑی بیڑی سلوړ شه اکبر مور ام لیلا خبره کا ازدارو څکلا فضا مور روغلا اکبر مور خیموتا ازدارو جمله دې لګي معرفت سره وړوي څکلا اکبر مور ولید له خیمو کې ازدارو کله د خیمه وی دروازې سولګي ولويږي کله د خیمه بلې دروازې سولګي ولويږي غاګي په وکړلو اکبر مور خبره نه ته سوای د میدان درون دي یو جمله ورته وکړلو دی مور فضا کله نه اکبر غاګر نشوي د سترګو منظر کور پرې خلې ده ای خیمه دروازه درته نبریخي لیاره درته نبریخي ازدارو اکبر تیار شوه ده څکله غوړي خیمونه روسی روي دی سترګې مغړولې ای خیمه پردا اس کشي اکبر بهر وسی ایوا ورمنه وسی روسی بیا یې نر نو وسی اکبر بهر وسی بیا وسی بی بیان روسی ازدارو بی بیانو بيوا جمله او تکولا ارحم غربتنا اکبر ایمو غریبانه رحم وکا اکبر مچوتا پرګده ازدارو تاخيري ولي روتلو مولا څکل اکبر ولي دلو یی څ مولا خپل واس باندې سپور کړلو ازدارو څکل اکبر څو قدم وغسل مزالي شروع کړلو مخته روان دي اما سم اکبر وي ګوتا یو आवाज راغللو څ چوک د ورو ورو مزال ورپسې کوي نندرای وکړل سپینګيره پلور روان دي ورو ورو د مزال ورپسې کوي راګي وتا وکړلو بابا رسختی خو مده سوش ولا بابا ویګه خو مدیر کړلا بیا خیمونه ویلې وروتلې وزدارو کوم حالات کې بابا وروتلې ده سار نه اماما غوړي کې پراته ده خپو کې ناله نشو دی پر خمنډ روان ده سپینګيره پلور شړې زوی پسې پر خمنډ روان ده ایوا جمله یو توکل اکبر ته زبان حال ده زدارو او دی اکبر زو یا کوش کې ته حسین وې اکبر اکبر زویا کوش کی ته حسین ویسا اکبر وے لگ دی جنی زوی جدائی لی دلی وے یو فریاد و کوئی وا مظلومہ